حقیقت رات معلوم شدہ ہر چاں نو باور نشتا پاشنا پناشنا کہ ہندو کا مسلمان قبل فریق دے پہچا کی میں انہا لیدر دسارا وطل ددی علم نخدی اے خوشا لزاد خارا پسارا دنور پا پلوشو کے زان لکو رخلم زمان یو سو قدم نور دیار پلو رخلم زمان دنور پا پلوشو کے زان لکو رخلم زمان یو سو قدم نور دیار پلو رخلم زمان یو سو قدم نور دیار پلو رخلم زمان
یو سو قدم نور د یار په لور اخلم زما بنور په پلوشو کې ځان لکو رخلم زما یو سو قدم نور د یار په لور اخلم زما یو سو قدم نور د یار په لور اخلم زما خوشحال خان زمون بابا دے تور دسترګو می حمزه دے Thank you.